د افغانستان چینل درنو لیدونکو السلام علیکم په دې هله چې خبر اوسئ د جلال آباد په زړه کې بیا هم د تیر بسیر او خایستا شاندار هوټل دا او د سرک د غاړه خوراکونه پکې دي په تاسو یې ویډیو ګورو تر وروستیو شیبو راسره پاتې شئ انشاءالله ویډیو به مو خوښه شي د غرمې 12 بجې او 20 دقیقې دي Venga, parao, parao.
زمر پکې نشته دا وسه کار نه دی چار منټونه پدې سلو سلو د پیوستون چینل درنو لیدونکو دا د جلال آباد ښار دی او موږ هم په ډیر لوړ مارکیټ باندې ولاړ یو. تاسو د جلال آباد ښار په ویډیو کې ګورئ. Thank you.